د انټرنیټ د یو داسې پټ ځای چې هغې باره کې ډېر کمو کسانو ته علم دی چې دا څه شی دی او دا څنګه استعمالیږي، دې کې څه دي او دې کې څنګه ځان په محفوظه طریقې سره هغه ساتلی شي. هغه دی ډارک ویب. ډارک ویب لیول 1 هغه په سایبر پشتو باندې اویلیبل دی او د خوشخبرۍ خبره دا ده چې دا اوس بالکل فری دی او بالکل فری تاسو په دې کې ځان انرول کولی شئ بغیر د څه پراسیس نه، بغیر د څه پیسو نه. نو څنګه به تاسو په دې کې ځان انرول کوئ دا تاسو کتلی شئ. ډارک ویب لیول 1 دې باندې به تاسو کلیک کړئ او دې کې تاسو څنګه کلیک کړئ تاسو کتلی شئ انرول فار فری. دې کې نه تاسو نه پیسې غواړي او نه څه بل څه پراسیس، بالکل هر څه د دې نه لرې کړی شوي دي او تاسو ځان بالکل فری انرول کولی شئ په دې کې. راځئ دا څنګه تاسو ځان په دې کې انرول کولی شئ زه تاسو ته طریقه کار وښیم. تاسو به راشئ سایبر پشتو ویب سایټ ته. سایبر پشتو ویب سایټ ته به تاسو څنګه راځئ، لاندې کمنټ کې به یا ډسکرپشن کې به تاسو ته موږ لینک درکړی، هغه لینک په ذریعه تاسو دې ته ډایرکټلی راتلی شئ. که څوک هغه لینک نشي اوپن کولی او یریږي نو تاسو سایبر پشتو ویب سایټ هغه سرچ کولی شئ په ګوګل باندې. ګوګل ته به راشئ تاسو به ولیکئ سایبر پشتو. سایبر پشتو څنګه تاسو ولیکئ سایبر پشتو ویب سایټ به تاسو ته راوړي. سایبر پشتو یو دا ویب سایټ دی، یو دا ویب سایټ دی چې کوم اوپن کوئ تاسو ته به پراسیس هغه راوړي. اولنې ما اوپن کو ویب سایټ، ما ته به ویب سایټ هغه اوپن شي او تاسو به دلته کې ساین ان بټن باندې کلیک کړئ. ساین ان بټن باندې چې تاسو څنګه کلیک کړئ تاسو به دلته کې ایمیل خپل ورکړئ او پاسورډ ورکړئ. هغه څوک دلته کې ایمیل پاسورډ ورکولی شي چې هغې اکاونټ سایبر پشتو باندې کریټ وي، جوړ وي، هغه پرې خپل اکاونټ جوړ کړی وي. که اکاونټ چا نه وي جوړ کړی نو دلته کې تاسو لاندې راشئ کریټ نیو اکاونټ، دې باندې به تاسو کلیک کړئ. دې باندې چې تاسو څنګه کلیک کړئ دلته کې تاسو نه ډېر انفارمیشن نه غواړي، صرف ستاسو نوم، تاسو لاست نیم، ایمیل او پاسورډ، صرف دا څیزونه به ورکوئ. ایمیل او پاسورډ به تاسو ځان سره یاد ساتئ ځکه چې په دې باندې به تاسو لاګین کیږئ. چې لاګین کیږئ تاسو نه به ایمیل غواړي، پاسورډ به غواړي. ښه تاسو چې څنګه اکاونټ جوړ کړئ ساین اپ به وکړئ او دلته به بیا ساین ان ته راشئ. ساین ان ته تاسو څنګه راشئ تاسو به هغه ایمیل او هغه پاسورډ هغه دلته انټر کړئ. پاسورډ تاسو څنګه انټر کو ساین ان باندې به کلیک کړئ تاسو به دې ته ساین ان شئ، یعنی تاسو به دې ته راشئ دې ویب سایټ ته. اوس تاسو ته ډارک ویب کورس که تاسو ته دلته کې نه ښکاري نو تاسو دلته کې آل کورسز باندې کلیک کولی شئ. آل کورسز کې چې څومره په سایبر پشتو کورسز هغه شته دی، ټول فری دی، یو کورس کې هم تاسو نه پیسې نه غواړي. تاسو به دلته کې راشئ چې کوم ډارک ویب کورس دی لیول 1 هغې باندې به تاسو کلیک کړئ. په هغې چې تاسو څنګه کلیک کړئ تاسو دلته کې کتلی شئ زما دا الریډي انرول دی، ما انرول باندې کلیک کړی و نو دا انرول شوی دی، دا ریزیوم کولی شم دا کورس. او دې کې که تاسو نه انرول نو تاسو ته ما طریقه کار وښود. دلته کې به راغلی بټن انرول ناو، فری انرول ناو، تاسو په هغه فری انرول ناو باندې به کلیک کړئ او تاسو به دلته کې بیا هغه بټن باندې کلیک کړئ نو تاسو ته به دا کورس اوپن شي او دا تاسو بالکل فری کې هغه سٹارټ کولی شئ. یوه خبره یاد ساتئ، اولنی په دې کې ریکوایرمنټ دا دی چې په دې کې چې کوم هاو ټو یوز دیس کورس دا به پکې ګورئ او دې کې چې کوم ډسکلیمر دی ډسکلیمر دا تاسو ګورئ او دا به تاسو چې کوم دی نو دا پری ریکویزیټ دی دا به تاسو خامخا ګورئ او دې نه پس به تاسو دا کورس بیا سٹارټ کوئ.